بسم الله الرحمن الرحیم د شرق گلوبل تلویزیون ډیرو قدرمنو لیدونکو اوریدونکو السلام علیکم بده هله چې روز جوړ خوشاله او سوکاله اوسې د نن خبرو خبرونه دا او په خبرونه کارته زه مارشال هلمیر کلیر کوم دوستان مو سره سم حادثه کوم دا سی یو مهمه مسله ده چې افغانستان ته د اسلامي همکاري سازمان د پلاوی سفر ده لکه څنګه تاسو وی تقریبا په نړیوال کچه د اسلامي همکاري سازمان فعالیت لري او لدی وړاندې د افغانستان په قضایو کې هغه خپل پات شوې دي او په ځانګړي توګه د اسلامي امارت پړې سد پاسا کال وړاندې په اسلام آباد کې وغونډم لرله تازه د اسلامي همکاري سازمان عمومي منشي دغه سازمان د بهرنیو چارو وزیران په غونډه کې ویل اسلامي فقه له نړیوالې ټولنې سره په همغږۍ افغانستان د علماو یو پلاوی استوي سو له اسلامي اصولو سره سم د ښځو کار او زده کړو په هکله له سرپرست حکومت سره خبرې وکړي دا په داسې حال کې تقریبا سد پاسا نیم کال کې اسلامي امارت په افغانستان واکمن دی خو له نړۍ سره رسمي تعاملات لري د بحث جدي او ستونزمنه مسله نړۍ سره هغه د ښځو د حقونو او زده کړو بحث ته چې نړۍ غواړي اسلامي امارت د ښځو ته د کار او د زده کړو زمینه برابره کړي او اجازه دې ورکړي خو اسلامي امارت د ښځو د کار او زده کړو مسله ردی نه خو لا هم هېڅ شرایط برابر نه دي کله چې شرایط برابر شو د ښوونځیو په شمول پوهنتونونه پرانیستل کېږي او مېرمنې په خپلو مناسبو ځایونو کې کار وکړي نو دلته بحث دا ده چې نړۍ له افغانستان نه داسې څه غواړي چې په اصطلاح نشي کېدلی اوسنی نظام یې چمتو کړي ورته او څنګه کېدلی شي د نړۍ سره په همغږۍ د خپلو ګټو په خاطر د ملي منافعو په خاطر د خپلو عقیدوي منافعو په خاطر موږ د ښځو د زده کړو لپاره شرایط برابر کړو په همدغه مسایلو بحث کوو بحث کې راسره دوه درانو قدرمن میلمن لري او ښاغلی عیسی جمعه الدین ناصری قوي مشر او شنونکي همدارنګه ښاغلی جهان صاحب ځلان ټولنیز فعال دوار خارش تاسې عیسی محترم ستاسو نظره په ټوله کې د اسلامي همکارۍ نړیوال سازمان سفر به څه اغېز ولري د افغانستان پر روان وضعیت باندې بسم الله الرحمن الرحیم محترم زلان صاحب ته نیوز صاحب تاسو ته د شرق ټلویزیون اوریدونکو ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ حلیمی صاحب لکه څنګه چې د اسلامي کانفرنس په افغانستان کې زما په نسبت باندې دا ډېرې وخه ګام ده چې دوی ښی ده خدای وکړي چې دغه کانفرنس دلته افغانستان ته دغه کوم پلاوی چې راځي راشي او دوی سره کښېني ښه به دوی ته معلومه شي چې افغانستان کې اسلامي نظام د کومو اصولو او کوم چوکاټ کې د ښځو دپاره حقوق او د ښځو دپاره حقوق او د نورو مسایلو دپاره د تعلیم دپاره او ځینې مسایل نور دي چې د نجونو د مکتبونو دي همداسې نور خو ښه قدم ده حلیمی صاحب که خدای وکړي چې دوی د چا د تاثیر لاندې یا د چا د کوم بل تاثیر لاندې راغلي نه وي او صرف نه ده یو نوم دپاره راغلي او دوی وایي چې یاره موږ راغلي وو چې افغانستان ته نه ده هغه کوم اصول او کوم اسلامي چوکاټ کې چې کوم اصول وي او په هغه چوکاټ کې دوی خدای وکړي چې موافقه وکړي ولې په افغانستان کې اوسنی نظام اسلامي نظام چې ده تاسو ته بهتره معلومه ده چې دوی دغه شل کلنه جګړه وکړله صرف د همدغه د اسلام او د دین دپاره دغه خالي ځلې او د قربانیانې چې ورکړي د دې په هغه باندې ورکړي چې یو اسلامي نظام راشي او په دغه اسلامي نظام کې موږ او تاسې په دغه افغانستان کې چې یو په هغه د اسلام په چوکاټ کې بهتر چاته حق او حقوق ورکړو شي اوس چې موږ څومره فکر کوو په افغانستان کې چې دغه نظام موږ ګورو دوی همغه د اسلام په چوکاټ کې روان دي خو بدبختانه چې دلته اوس هر سړی وایي چې ښځو دپاره نه دا حق نه ورکول کېږي دغه د ښځو زمینه باید نه ده اوس دغه اسلامي کانفرنس همکارین کانفرنس چې کوم پلاوی رالیږي خدای وکړي چې په افغانستان کې د څلور دېرش ولایتو ټولو نه ده ولایتونو کې وګرځېږي او د دغه ښځو دپاره نه ده دغه کومې لازمې کړنې چې دي مثال د مکتبونو ووایي د دفترونو ووایي نه ده همداسې د شفاخانو ووایي دغه دپاره دوی نه ده یو ښه هغه لاس راوړنه چې افغانستان غواړي او دوی دغه حکومت د ستونزو سره مخ ده هغه همدغه وجه ده چې د ښځو دپاره مکتبونه ځان ته نشته لیسې نشته ده پوهنتونونه نشته ده همدارنګه نه ده ځینې زیات په ولایتونو کې نه ده د ښځو دپاره نه ده هغه نسایي اولاده هسپتالونه نشته ده همداسې ډېرې مسایلې دي اگر دا بس نصری صاحب اسلامي امارت مطرح کوي نه چې کېږي موږ سره د امکاناتو نه شتون مسله ده هغوی د شرایطو بحث کوي شرایط روښانه نه دي څه ډول شرایط دوی غواړي وضع کې څه امکانات په کار دي ګوره حلیمی صاحب که دوی که چېرې ته د افغانستان دپاره راځي او د افغانستان د ولس او د دغه ملت درد د دوی سره وي او د دوی دپاره راځي چې افغانستان یو
جنگ ځپلی هیواد ده او هغوی دا وایي چې باید د دې نجونې دي او زنانه دي بې تعلیمه پاتې نه شي او دوی وایي چې د اسلام په چوکاټ کې باید نه ده د اسلامي فقر له نظره نه ده باید موږ هغه کار چې اسلام نه ده قرآن اسلام دا نه ده روا کړی ښځو ته باید په هغه حساب باندې دوی تعلیم وکړي خو بدبختانه چې دوی هغه صحیح اقدام نه کوي اول خو دوی راشي د افغانستان دا نظام دی وګوري چې دا اسلامي چوکاټ کې ده که غیر اسلامي ده ښځو ته حقوق ورکوي که نه ورکوي په دې مسایلو دې راشي دوی سره وغږېږي د دې نظام مشرانو سره وغږېږي بیا خو دوی دومره کولی شي دغه اووه پنځوس هیوادونه دا چې اسلامي همکاري سازمان نه ده دا اووه پنځوس هیوادونه چې دوی نه ده دا کنفرانس د نړۍ په سطحه دوی لري خو د دغو اسلامي هیوادونو د ستونزو دپاره دوی جوړ کړی چې یو هیواد ظلم او زیاتی ونه کړي یو هیواد کې ستونزې دوی مخې ته راشي دا اسلامي هیواد نوم چې دوی ورکړی ده خو همدې له نظره ورکړی چې اول قدم کې چې په 1989 کې جوړ کېده خو هغه مسجد شهید کېده د همغه په حساب باندې دا اسلامي هیوادونه د کفر په مقابل کې جوړ سو دوی چې غوښتنې لري هر هیواد ستونزې لري په اسلامي هیوادونو کې دوی باید نه ده واوري دوی د مهرباني وکړي اول نه ده د افغانستان په رسمیت وپېژني چې که په رسمیت یې وپېژنه دوی دې ورسره کومکونه وکړي یو ورور مسلمان زه مې تم نو زه څنګه تا سره د اسلام په چوکاټ کې نه جوړېږم هغه اسلام اصول تا کې دي ما کې دي زه به خلاف څنګه تا نه لاړ شم خو اصول دا دي که دوی صحیح اقدام وکړي دوی باید نه د افغانستان په اقدام تمه کېدای شي نصري صاحب سره اقدامات ضرور دی چې هغوی باید وکړي اسلامي کنفرانس وکړي د افغانستان اوسني وضعیت لپاره دوی د راشي په افغانستان د کوم پلاوی چې راځي د دې ټولو ولایتونو څاروي دی وکړي چې موږ څه ستونزې لرو د نجونو په رابطه باندې د مکاتبو په رابطه باندې د صحت په رابطه باندې موږ څنګه کولای شو چې موږ داسې یو چوکاټ جوړ کړو چې په هغې چوکاټ کې نه ده دغه د اسلام په چوکاټ کې ښځې څنګه کولای شي چې تعلیم دا د نظام مسؤلیت ده چې خپلې ننګونې نړۍ سره شریک کړي هغه مسایل چې اوسنی نظام ورسره په اصطلاح ښکېل دی هغوی دوی فکر کوي چې ځینې مسایل د اسلام سره په ټکر کې دي او د ښځو حیثیت ابرو ننګول کېږي دغه مسایل دې راټول کړي د کنفرانس سره شریک چې په دغه برخه کې دوی همکاري ورسره فکر نه کوي دا نظام مسؤلیت ده چې یو څه طرح ځان سره ولري چې دوی غواړي شرایط برابر کړي خو دغه مسایل مشکلات دي حلیمي صاحب تاسو ته بهتره معلومه ده چې هغه نړیوال کفري هیوادونه چې دي یا نه ده نور هیوادونه چې دي هغوی اول شرط پې دي وایي چې تاسې ښځو ته اجازه ورکړي خو د اوس ټولو نه ښه شوه چې اسلامي هیوادونه نه ده دغه کوم پلاوی چې راځي دوی دې لیدنه وکړي د افغانستان ټول ولایتونه ټول وګوري که چېرته دغه خلک د اسلام د چوکاټ نه وتي دي دوی کولی شي خپل غږ اوچت کړي دوی دا هیوادونه خو هغه دي چې زه درته وایم چې هېڅ اول نتیجه نه ورکوي که چېرته دوی سره د اسلام او د دین او د یو هیواد د مسلمان هیواد غم وسری باید دوی دا ټول مشکلات په نظر کې ونیسي او دا ټول مشکلات باید نه ده که نه دا چې کوځي هغه هیوادونه نه ده چې کینی مثال په کال کې یو د کوم داسې مشکلات دي چې اسلامي همکاري سازمان د افغانستان په اړه فکر کوي چې بلاخره د همکاري لاس وګوت کې څه باید وکړي اول په ټولو کې نه ده دوی باید سل فیصده د اووه پنځوس هیوادونه باید د افغانستان په رسمیت وپېژني دوی باید سل فیصده په رسمیت وپېژني دویم نه ده د ښځو په باره کې چې کوم نه ده دلته ستونزو سره دا نظام مخ ده باید هغه ستونزې د دوی د خوانه په همکاري باید ټولو سره حل شي دویم قدم کې چې هر ستونزې د اسلام په چوکاټ کې باید دوی سره همکاري وکړي پاتې شو دا د سینې کې حلیمي صاحب چې یو سړی وایي چې تا نه ښځو ته حق نه ورکوي او هغه خپله دغه نظام چې ته وګورې د ډېرو ستونزو سره نه ده مخ ده دا نظام چې اول راغی فکر وکړ نه ده موږ تر اوسه پورې نه ده یو نظام کې یو اردو عسکر موږ نه لرو ده موږ په دغه نظام کې نه ده دغه نظام چې ټول پاتې شو موږ نه ده مسلکي خلک او هغه نه ده رسلسه دی ولسته موږ نشو کولای نه ده په همدغه رابطه باندې تاسو فکر وکړئ چې اول نه تر دغه تلس میاشتو پورې څومره لاس راوړنې نه ده کنه دې نظام وکړلی ګوره هغه مؤسسې چې مخکې راتللی هغه په څه ناورین راتللی اوس څه رقم ته کار کېږي سل فیصده فساد پکې نشته ده مسکینان غریب خلک پکې کار کوي هغه مؤسسې چې نه ده په ولایتونو کې وو نه ده هغه کومې نه ده بشري مرستې چې څه رقم ورکول کېږي تاسو ته بهتره معلوم ده چې اوس په څه ناورین ورکول کېږي هغه غریب نه ده چې مخکې حق او حقوق یې پیمانه شوی وو نه ده د هغې چارج نه اورېده نن همغه غریب ته حق او حقوق هم ورکول کېږي همغه مؤسسې نه ده چې کومې انجوګانې راځي کومې مرستې کوي کومې نه ده مثال نه ده د سوډین مؤسسې نه ده مثال نه ده د اوبو د سربندیو د سړک او د همداسې نور مکاتبو په باره کې چې راځي تاسو فکر وکړئ دغه ولایت په سطحه باندې ګوري د نفوس په سطحه ګوري همغه نفوس په سطحه باندې نه ده دوی ته کار کوي
دغه ټول مسائل چې تاسو راوالي نن سبا راوالي نه د فساد صفر ته راغلي دغه سب پر رابطه باندې تاسو فکر کې ټول ولایتونو کې کمیسیونونه نه ده همدا او جریان لري هغه غاصبین چې ولسونه نه دوی نه غواړي چې ونه ورسي ولې دوی افکرې خو چې ولس غواړي ملت غواړي خپل حق غواړي او خپل هغه غواړي هغه غاصبین نور نن په هر ولایت کې بندیان دي همدا لاس راوړنی دي دا نظام چې ته وګورې نن سبا په ټول افغانستان کې امن ده امنیت ده نو همدا لاس راوړنی خو په تېر جمهوریت کې نه و چې یو ولسوالۍ نه بل ولسوالۍ ته نشه تللی د یو ولایت نه بل ولایت ته نشه تللی څلور بجې نه ده یو کارمن نه ده یو رئیس نه ده خپل کور ته نشه تللی نن سبا نه ده په ټولو ولایتونو کې آزاد ګرځې نه ده زنانه آزاد ګرځېدی شي ماشوم آزاد ده هر چا ته حق او حقوق په چوکاټ کې نه ده د اسلام په چوکاټ کې مناسب نه ده هر سړی خپل نه ده رفت آمد کولی شي که چېرته اسلامي هیوادونه غواړي په افغانستان کې نه ده ستونزې د ښځو او د نجونو د مکاتبو د صحت په باره کې دوی دا ستونزې د منځه وړي مهرباني ده وکړي نه ده دوی هم د اسلام دعوه کوي هغوی هم د اسلام دعوه کوي کوم ځای کې چې ستونزې دا نظام لري ورسره شریکې دي فوري دي دوی په رسمیت وپېژني دغه ملک ډېر په رسمیت وپېژني د ملک سره دې مرستې وکړي هغه اسلامي کوم اصول چې دي په هغه چوکاټ کې دوی ورته دا زمینه برابره کړي د مکاتبو زمینه د برابره کړي د صحت مکاتب زمینه د برابره کړي د ښځو د حقوقو نه د زمینه د ورته برابره کړي لبیک ورته وایي دا خلک نه ده کنه چې تاسو مهرباني وکړئ راشي نو بهتره دا نه ده چې زموږ مشران او دوی سره کښېني کومې ستونزې چې دي د اسلامي ملکونه کومې ستونزې چې دلته په دې نظام کې دي دا به ټول مطرح شي که چېرته مطرح نه شي دوی د اسلام دعوه کوي د اسلامي ملکونه او دوی وایي چې په نړۍ کې نه ده کوم اسلامي ملکونه چې د ستونزو سره مخي نو دوی چې دا دعوه کوي نو مهرباني ده وکړي دا ستونزې د سره حل کړي ولې ستونزې نه حل کېږي نړۍ زموږ نه څه شی غواړي نړۍ که زموږ نه هر څه غواړي مهرباني ده وکړي دا دوه پنځوس مملکته دي نه ده په افغانستان په دې نظام او په اوسنۍ ټولو چارو کې دي نه ده ښه فکر وکړي کنه نړۍ سره دې شریکې آیا دا خلک د نړیوالو سره ظلم کوي د نړیوالو نه د اصول او قوانین نه مني که نړیوال د اسلام په ضد راوتې دي دا اسلام زموږ نه ده موږ یې د پښو لاندې کړو من غیر د اسلام د چوکاټ نه وځو هیڅ کله نه د خلکو شل کاله مبارزه کړې په میلیونونو خلکو شهیدان ورکړي د دې دین په مقابل کې قربانیان ورکړي هیڅ وخت به نه ده نه د اسلام د چوکاټ نه غیر نه ده دلته د اصول مطرح نه غواړي چې اسلام چوکاټ نه وځي فکر کوي د سوشل داخل کې افغانان څه غواړي داخل کې افغانان دا غواړي چې د اسلام چوکاټ سره سم د زده کړو شرایط برابر شي د کار شرایط برابر شي دا څوک چې مثلا ځان د اسلام چوکاټ نه وځي نړۍ کې ډېر اسلامي هیوادونه شته د سعودي نه نیولې د پاکستان پاکستان تر قطر او قطر سیم ټول هیوادونه اسلامي هیوادونه دي شته کې خپل شرایط برابر دي کورنۍ مسائل خپل دي موږ دا منو چې نړیوال حق لري چې په کورنۍ مسله کې مداخله وکړي لیکن ولس دا حق لري چې خپل غوښتنې نظام نه وکړي کور تاسو فکر وکړئ لنډ یو مثال به درته چې ناروې هیواد ویلې موږ خپل مرستې بندو چې موږ ته نه د ښځې نه د دفترونو ته اجازه ورنه کړي او زموږ په دفترونو کې کار وکړي ګوره زما مرستې کوي کنه ګوره په شخصي مسلې ده ګوره په اسلام کې خدای زموږ د پر حق نشته ده کنه ناروی خو اسلامي هیواد نه دی هغه اسلام مسلمان نه شریکو ستا خبره صحیح ده ستا مثال خبره ده کوم کفري هیوادونو لنډ مثال دار ته هم چې هغوی وایي چې زموږ مرستې باغه پورې روانې که چېرته موږ ته نه ده اسلام موږ ته د هیواد نه ده که نه هغه دفترونو کې موږ ته ښځو ته اجازه ورکړي چې ښځو ته اجازه ورکوي حلیمي صاحب نو خدا خو د اسلام د چوکاټ نه خلاف کار ده موږ څنګه کولی شو نصر صاحب یوازې دا حل لار نه ده چې موږ هر څه پټه به ودرو د اسلام چوکاټ نه خلاف کار ده په کار ده چې شرایط برابر شي نظام تاسو مخې جمهوریت باندې نیوکه وکړه صحیح ده چې مشکلات په کې خو داسې نه شو ویلی چې هغه د غیر اسلامي وو هلته هم یو څه و چې په اسلام حاکم و دلته خلکو لمونځ اودس کوو اوس هم هغه خلک دي هماغه بل څوک نه دي راغلي دلته راغلي اوسي هماغه افغانان دي چې دلته پاتې کېدل خو په ټولو کې حل پکار دی مسلې حل پکار دی دا یې حل لار نه ده چې موږ هر څه پټه پودو بیا تاسو راغلي نصري صاحب راځو زنا صاحب تاسو په ټولو کې ستاسو برداشت څه دی هغه څه چې پوسټ مارک اسلامي همکاري سازمان غواړي په افغانستان کې په اصطلاح د یو پلاوي په راتګ سره د نظام سره خبرو کې فکر کوي پایله به ورکړي مننه خیر اوسې په لومړي قدم کې قدرمن میلمه ته او تاسو ته د زړه د تله سلامونه وایم لکه څنګه چې تاسو یادونه وکړله چې د اسلامي همکاري سازمان د پلاوي راتګ افغانستان ته آیا ګټور به واوسي کوم د دوی کوم مقصد او هدف چې دی آیا دا به لاسته راوړي که به ایران وړي زه د یو څو خبرو یادونه کوم طبعا په افغانستان کې الحمدلله که په تیرو حالاتو کې وو که په اوسنیو حالاتو کې وو زمنګه هرې تور سره خپل عزت دی ملال په چیر ساتلې ده په افغانستان کې د خويندو لپاره د خزینه لپاره طبعا چې انسان غلط ووسی کردار او رفتار غلط ووسی هغه کمه کې ته هم لاړ شي هغه خپل کړنه تر سره کوي طبعا کې و ټولنه پښتنه ټولنه وي او د اسلام په چوکاټ کې ژوند عیار کړی وي او د اسلام په چوکاټ کې روان وي
هغه کده نړی یو کفری هوا تلار شي هم هغه د خپل د عزت او د ناموس د ساتنې لپاره خپل ځانم قربانی کوي زمونږ هر تور سر ملاله ده الحمدلله که په تیرو حالاتو کې که په اوسنیو حالاتو کې که زه ووایم ما په سلو کې اتیا سلنه هغه پیغلې هغه تور سرې چې تر ننه په دغه افغانستان کې ژوند کوي دا ټولې ملالۍ دي دغه شل فیصده ښځینه طبعا کیدای شي د نړیوالو فشار یا د لالچ په وجه باندې داسې کردار داسې رفتار به یې کړی وي طبعا چې د اسلام خلاف به وي خو زه بله وایم که چیرته د نصاب خبره وي اوسنی نظام وایي چې په نصاب کې ستونزې وي مشکلاتو باید حل شوی وی که چیرته وایي د دوی لپاره خوندي ځایونه وی طبعا الحمدلله شته دی د افغانستان په هر کنجکي کې مکاتب شته دی لیسې شته دی پوهنتونونه شته دی دوه ټیمونه دي دا موږ تاسو ته براله معلومه ده چې د سهار له وخت نه په ځینو ساحو کې هلکان مکتبونو ته ځي بعد له ماسپښین نه ښځینه مکاتبو ته ځي که چیرته د استادانو په برخه کې شتون وي طبعا بدل شي دا خو دومره غټه ستونزه نه ده د یو نظام په وړاندې باندې د استادانو تبدیلي دي وکړي ښځینه استادان یې دې پیدا کړي خو زه بله یادونه کوم زه یم که چیرته موږ دلته د انسانیت او د مسلمانیت خبره کوو الحمدلله دا اسلام چې دی دا خپله یو قانون دی هر چا ته پکې حق واضح ورکول شوی دی ښځینهو ته حق ورکول شوی نارینهو ته حق ورکول شوی په دې کې نور مسایل نه دي پاتې زه به ووایم طبعا زه خپله په دغه تیرو حالاتو کې ایران ته تللی وم تاسو باور په خدای وکړئ ما څلور میاشتې تیرې کړلې په هغه ځای کې ما څوک په الله اکبر باندې ونه لیده په هغه ځای کې دا چې د اسلام دا وکړي زه الحمدلله زه په دې باندې افتخار کوم چې زه افغان یم او بیا په یوه داسې ټولنه کې بیا په یوه داسې هیواد کې ژوند کوم چې زما د پیدایښت نه او زه چې پیدا شوی یم الحمدلله په اسلامي جامعه کې په اسلامي ټولنه کې روزل کېږم او د اسلام په چوکاټ کې روان یم دا ډېر د افتخار ځای دی مارشال صاحب محترم بله یادونه کومه کوم پلاوی چې راځي افغانستان ته او د مشرانو سره ناسته کوي د ښځینهو په برخه کې چې دوی ته د تعلیم حق ورکول شي یا د کار زمینې ورته برابرې شي د کار کول اجازه ورکول شي دا ښه خبره ده دې ته اسلام اجازه ورکړې دغه خویندو ته د تعلیم حق یې ورکړی دی طبعا زه وایم چې نړیوال له ما نه تقاضا ونه کړي الحمدلله په اوسني نظام کې دغه حکومت چې ده دا هم یو اسلامي حکومت دی د اسلام نه خبر حکومت دی دوی باید د نورو نه مخکې په دغه برخه کې اقدامات وکړي ځکه دوی هم د اسلام نه خبر دي د اسلام د چوکاټ نه خبر دي د خویندو لپاره دا چې ما ته نړیوال وایي چې ته ښځینهو ته حق ورکړه ولې زه په دې نه یم خبر ولې زما اوسنی نظام په دې نه دی خبر طبعا د نورو د پوښتنې او تقاضاو نه مخکې باید دوی ته موږ زمینه سازي کړی وای بله په دې باندې به باید سترګې پټې نه شي دا مستقیما د خویندو حق جوړیږي په دغه څه کم دوه کلونو کې باید دغه کار شوی وی په دې باندې اوسنی نظام ښه پوهیږي چې نړیوال موږ ته زیرک ناست دي او هغوی هم دا وایي چې باید ښځو ته حق ورکول شي نه دا چې زه د هغوی خبرو ته وګورم باید د هغوی د خبرو نه مخکې ښځو ته حق زه ورکړم او بله پاتې شوله دغه د بهرنیو لاسوهنې او افکار او نظریات چې په تیرو حالاتو کې طبعا لیدل کېدل چې بهرنیانو لاسوهنې کولې د ښځینهو په برخه کارونو کې دفاتیرو کې مکاتبو کې که د نصاب خبره وي طبعا نصاب الحمدلله اسلام شته دی اسلامي په قانون کې چې کوم نصاب کوم دود فرهنګ کلچر کومه یادونه کېږي جوړ دي کې دا خو کومه غټه خبره نه ده نه نوی قانون دوی ایجادوي د اسلام په چوکاټ کې د نصاب ورته ترتیب کې منظم دي کې او د همغې کول اجازه دي ورته ورکړي چې په مکاتبو کې همغه تدریس شي خو طبعا د دوی تعلیم ځنډول یا نن او سبا کول دا د ملت دپاره او بیا د یو هیواد دپاره د لویو ناکامیو لامل ګرځي بل د لاملونو بحث شوی دی موضوع تقریبا یو څه پخوانی ده په اصل کې د کنفرانس په اغیزو بحث کوو چې فکر کوئ چې اوسنی نظام به دې ته حاضر شي چې اسلامي همکاریو سازمان سره تعامل وکړي په اشتراه یا قناعت تو هغوی ته ورکړي یا خپله قناعت وکړي چې په دغه دلایلو موږ دغه دفاتر یا ښوونځي یا پوهنتونونه تړلي سره ده چې دوی په هر کنفرانس کې مني چې دوی هېڅکله د ښځو د تعلیم سره مخالفت نه لري خو شرایط ورته غواړي برابر کړي یعنی داسې امکان داسې ویني چې یا هغوی قانی کړي یا خپله قانی شي طبعا وایي هره خبره چې ده حل لارې لري نو هره ستونزه هم حل لارې لري زه وایم باید قناعت ورکړي دا اوسنی نظام چې دی دا مسؤلیت لري د نورو په وړاندې او اولس چې دی د دوی نه حق لري د دې
چې د خپل حق تقاضا او غوښتنه وکړي او دوی مسؤلین دي چې باید نړیوالو ته په دغه برخه کې قناعت ورکړي. که دوی په کومو برخو کې ستونزه لري یا نواقص لري یا نړیوالو ته د منلو وړ نه دي، طبعا باید نړیوال په هغې باندې خپل ځان قانع کړي چې دغه کار یې عزت تقاضا لرم یا د اسلام خلاف کړنه ده او زه یې ترې غواړم. طبعا باید نړیوال په دې باندې پوه شي چې دلته یو اسلامي نظام قایمه ده او اسلامي نظام غواړي چې خویندو ته حق ورکړي خو د اسلام په رڼا کې ورکړي. که چیرته هم د اسلامي همکاریو سازمان تقاضا د اسلام په رڼا کې وي، طبعا چې اوسنی نظام به هم د دوی په وړاندې ډېر یو ښه دریز ولري او د دوی هرې غوښتنې ته به لبیک ووایي انشاءالله. بلې، په ټوله کې د رسمیت پېژندلو مسله ډېره مهمه ده چې نړۍ سره موږ رسمي تعاملات خپل کړو، تر څو دغه واړه واړه سازمانونه که هغه اسلامي همکاریو سازمان دی که په اصطلاح نور سیمه ییز سازمانونه دي، هغوی سره زموږ روابط عادي حالت ته لاړ شي. موږ د ښځو د حقونو بحث چې کوو دا په دې خاطر نه کوو چې ګنې موږ د غرب د خوشحالۍ لپاره دا کار کوو یا د نړۍ د خوشحالۍ لپاره دا کار کوو، دا زموږ داخلي خپله اړتیا ده او نظام دا صحیح نه مني، رد کړي مونه دي چې ګنې هغوی دې رد کړي چې ګنې د ښځو زده کړو ته ضرورت نشته یا په اصطلاح لوړو زده کړو ته ضرورت نشته، هغوی دا مني. په ټوله کې یو د عدم پوهاوي مسله په منځ کې شته چې نړۍ ته پوهاوی نشو ورکولی یا قناعت نشو ورکولی، تر څو هغوی په دې قانع کړو چې موږ آماده یو دې دپاره. څه ډول لابي په کار ده، څه ډول کار په کار، تر څو بهرنۍ نړۍ په دې پوه کړو چې موږ د یو اسلامي هېواد په توګه خپل داخلي مسایل د اسلام په چوکاټ کې غواړو مخته بوځو خو نړۍ سره تعامل غواړو. ډېره ښه پوښتنه ده. که زه ووایم په تېرو حالاتو کې چې جمهوریت شتون لري، د اوسني د امارت اسلامي مبارزې چې وي، قربانیانې چې وي، په خاطر د دې وي چې دلته کفري نظریات یا د کفارو کومې لاسوهنې چې وي د دې مخنیوی وکړي او دوی ته اجازه ورنکړي چې زموږ دغه افغانستان ته صدمه ورسي یا زموږ دین ته نقصانات برابر کړي. طبعا دغه نړیوال چې اوس ترس کوي، ویره کوي، لامل یې همغه کارونه وه چې اوسني امارت اسلامي د هغه کارونو خلاف دوی ته دریز ښوده. خو زه بله یادونه کومه، طبعا وایي هغه نظام چې ولسونو ته د منښتې وړ وي حق د دې لري چې نړیوالې په رسمیت وپېژني. نو تاسو ته بهتره معلومه ده چې په اوسني حالاتو کې طبعا مشکلات به وي، دا به نه وایي چې مشکلات نشته. او ټول نړۍ کې مشکلات شته دی، په هر ځای کې ستونزې او مشکلات او نواقص شته دی. یو نظام مکمل 100% جوړ نه دی چې هغه وایي چې زه 100% جوړ یم او ما کې نواقص نشته. خو زه دا وایم اهمه خبره پکې دا ده چې ولسونه په هغه هېواد کې زغم کوي او د سکون فضا کې ژوند کوي. الحمدلله په افغانستان کې اوس که په هر ځای کې وګورو، موږ او تاسو مخکې یادونه هم وشوله چې اوس موږ که مخکې په ورځې نه شو ګرځېدلی، اوس موږ د شپې هم ګرځېدلی شو. موږ ته فضا منظمه جوړه ده، جنگ نشته دی، غلا نشته دی، نور مشکلات موږ ته نه ایجادېږي. طبعا هغه ستونزې مشکلات چې موږ یې لرو لکه د کار د جوړولو برخه ده، د تعلیم د بیرته د تعلیم هغه د مکاتبو دروازو د خلاصولو برخه ده، دا هغه مسایل دي چې په دې کې باید اوسنی نظام ډېر ګړندي قدمونه واخلي. او یو نظام یو هیواد چې جوړوي هغه باید د تعلیم له طریقه جوړ کړي. اړینه ده زران صاحب هم تاسو راځم. نصیر صاحب په ټوله کې ستاسو نظر فکر کوي دغه یو ځل دوه ځل تګ راتګ د دې باعث چې بالاخره هغه اساسي ننګونې لکه څنګه تاسو په خبرو په سر کړو اشاره وکړه چې اسلامي هیوادونو کانفرنس ولایتو ته لاړ شي، سفرونه دي وکړي، درک دي چې خلک څه غواړي، د خلکو غوښتنې څه دي، مشکلات څه دي. یعنې فکر کوي په یو ځل دا کار وشي که نه پرله پسې نورې غوښتنې، نور ناستې او نورې دغسې لارې چارې چې کولی شي اوسني مسایل حل کړي کار ورته پکار دی. حلیمي صاحب، اسلامي هیواد دغه کوم پلاوی چې راځي افغانستان ته، موږ داسې وایو چې دغه کله د کوم وخت نه چې د اسلامي سازمان همکاری سازمان جوړ شوی ده، دا په همدې جوړ شوی ده چې نن د اسلامي ملکونو سره باید دغه نور کفار ملکونه ظلم او تیری ونه کړي او دوی په دې باندې راټول شوي وي چې باید موږ د خپل اسلام او د دین نه باید دفاع وکړو. څنګه کولی شو چې موږ د یو اسلامي هېواد نه د بل اسلامي هېواد نه دفاع وکړو او څنګه د هغوی حق او حقوق نه په نړیواله سطح نه د خلکو ته وروپېژنو؟ دا د دوی مسؤلیت ده. د یو ځل دپاره نه، د دوه ځلې دپاره، د درې ځلې دپاره دوی د افغانستان د دې نظام او د دغه ملت دپاره هلې ځلې وکړي. د دوی دغه ستونزې د ټول نه ده د اسلامي هېوادونو سره شریکي. آیا دوی د داسې فکر وکړي چې دغه افغانستان اسلامي نظام د دې ټولې نړۍ دپاره خطر ده؟ که یوازې دوی نه ده یو خپلواک آزاد نه ده افغانستان دوی غواړي. موږ په دغه 50 کلنه دوره کې چې موږ تاسې ګورو زموږ هېواد د همدغه
د دغه دوه بلاکو د لاسه نه ده زموږ هیواد در په دره شوی ده او دایم نه ده په یو نوم او په بل نوم باندې موږ ته خلک راستوي او نه ده موږ در په دره شو که چوی ته دوی غواړي چې زموږ تعلقات د نړیوالو سره ښه شي او د ګاونډي هیوادونو سره ښه شي دوی کولی شي چې زموږ سره نه ده هر رقم مرسته وکړي اول د آسیا هیوادونه نه ده دولس هیوادونه دي په دې کې نه ده شامل هیوادونه دي چې همدا د ازبکستان او تاجکستان او ترکیه او زموږ سره ګاونډي هیوادونه دي دوی دې مهرباني وکړي چې موږ نه ده د دغه نړیوالو په سبب باندې چې زموږ نه دومره کرکه لري څه وجې نه لري دغه د ویرې ضمانت دې دا هیوادونه وکړي موږ نه نړیوال ډارېږي د دې ویرې ضمانت دې دوی وکړي زموږه دغه سیمه ییز هیوادونه تاسو ورته اشاره کوئ د سیمې آسیایي هیوادونه ایا هغه دوی موږ قانع کړي هغې سره موږ په دې حد کې چې هغوی د زموږ دفاع یا زموږ لاوی نور دپاره وکړي ګوره کولی شي لکه څنګه چې اوس دا پلاوی راځي په همدې پلاوی کې دا دولس هیوادونه آسیایي هیوادونه شامل دي دوی د هغه ستونزې اول په دې خپل سرحداتو کې وګوري چې د افغانستان دوی ته د څه شي دپاره خطر ده آیا که موږ د ترکیې دپاره د تاجکستان دپاره د ازبکستان دپاره د پاکستان دپاره او مثال نه ده د ایران دپاره موږ څومره خطر کې یو دغه خطر نقطې دې نه ده که نه دغلته اوس په ګوته کې چې یاره د افغانستان نظام سره ګوري چې آینده موږ ستانه دا خار لرو د دوی دې نه ده دغه هیواد ورته ذمواري وکړي څنګه کولی شي چې موږ لکه د دوی هیوادونه چې پرمختللي دي زموږ هیوادونه هماغسې پرمختللی لاړ شي څه زه وجې نه کوي وجه همدا ده چې موږ دغه هیواد دغه افغانستان چې عقیده بس ده نصیر صاحب محترم چې موږ من هیزه مسلمان حق لري شي ګاونډي سره داسې چلند وکړي چې په اصطلاح د اسلام مبارک دین سپارښتنه ورته کړي یو د اوسنۍ عصر ضرورتونه دي نړۍ هر هیواد خپل ګټو لپاره لګیا ده لابي کوي چې په هر شکل یې خپل اقتصادي منافع ترلاسه کړي څنګه یا څه ډول کولی شو موږ د سیمې هیوادونه په اصطلاح داسې یو جال کې راګیر کړو چې د هغوی ګټې او زموږ ګټې سره شریک شو بالاخره نړۍ ته زموږ لابي وکړي ګوره ما مخکې درته ویلي که چېرې ته نړیوال داسې فکر وکړي اصلن کې خو نه ده حلیمي صاحب چې موږ تاسې فکر وکړو د ډېر وخت نه نه ده که نه هغه کله چې 1400 کاله مخکې پیغمبر علیه السلام د دنیا ته راغی او د مبارزه شروع کړه د کفر په مقابل کې تاسو ته بهتره معلوم و چې هلته د ښځې حق چېرته و د ښځو حقوق چا پېژانده په یو ښځه باندې نه ده فکر وکړه څومره زیاتی کېده څومره ظلم کېده څرنګه ژوندۍ حتی ژوندۍ ښخېدې دوی چېرته هغه د ښځو حقوق پېژانده همدغه اسلام و چې دغه حق او حقوق د ښځو نه ده او د دې مسلمان د ټول عموما نه ده انسان حق او حقوق همدا اسلام و نه ده چې خلکو ته وښوده تاسو فکر وکړئ نه ده په 1909 په 1908 کې نه ده نه ده فرانسې انقلاب نه ده هلته دوی نه ده داسې فکر وکړ په 19مه پېړۍ کې نه ده ښځو نه ده د رای نه ده رای ته حق ورکړ نه ده دوی انتخابات نه ده ښځې د صرف انتخابات کې منلې نه نو تاسو فکر کوئ یو پیړۍ کېږي چې دوی د ښځو حقوق پېژندلی ده او اسلام 1400 کاله کېږي چې د ښځو حقوق پېژندلی ده نن ټوله نړۍ غواړي کفر ته نه ده اشاره کوي چې دا د ښځو حقوق پېژني او اسلام نه ده توري چې دا د ښځو حقوق نه پېژني خو بدبختانه مسلمان خو همدلته در په دره ده چې دی تر اوسه د اسلام او د کفر فرق نه شي کولی زه داسې وایم کولی شي 100% چې اوس موږ داسې فکر وکړو چې زموږ په ټولو اسلامي ملکونو کې 99.5% موږ ټول مسلمانان یو په ټولو هیوادونو کې فکر وکړي چې هلته عیسویان شته ده هلته نه ده نور دینونه شته نور دینونه شته هلته کولی شي چې څوک د هر چا نه ده دین ته احترام وکړي اوس تاسو فکر وکړي چې موږ دلته نه ده سکان ورونه موږ سره دي موږ خو یو سک وروره مو نه وه نه ده د خپل کلتور او د خپل عناناتو نه خو موږ ایثار نه کړه هغوی راځي خپل نه ده درمسال ته چا ورته کوم مسلمان ورور ورته ودرېده چې ته دلته مزه زه وایم لکه څنګه چې په افغانستان کې نه ده موږ د چا دین ته احترام لرو کلتور ته احترام لرو باید موږ ته هماغسې احترام ولري دا چې د پیسو په مقابل کې د مرستې په مقابل کې د رسمیت پېژندلو په مقابل کې زموږ اسلام او حقوق او عنانات او کلتور د پښو لاندې کوي هېڅ وخت به موږ نړۍ به مسلمانسرزم په ټوله کې په لارو بحث کوو مشکلات ستا دی نصیر صاحب خپل بحث لري تاسو خپل بحث لري هر سړی خپل یو ځان ته بحث لري او د هر چا بحث د خپلې زاویې نه دی خو په ټوله کې مشکل دا ده چې افغانستان کې باید تعلیمي پروسې شروع شي هغه نړۍ دپاره نه غرب دپاره نه فقط د خپلو راتلونکو افغانانو دپاره د خپل اوسني وضعیت دپاره د اړتیاو په خاطر باید داسې فضا برابره شي چې هغه د اسلام اصول هم پایمال نه شي او په څنګ کې ښوونیزې چارې مخې ته لاړې شي او په عین وخت کې نړۍ سره موږ رسمي تعامل باید ولرو نړۍ د یو کلي بڼه خپله کړې ده نړۍ نه غیر زموږ ژوند ناممکن دی زموږ اقتصاد زموږ سیاست زموږ هر څه چې نړۍ سره وصل دي او نظام دا شی نه مني مګر څنګه کېدلی شي بالکل
لکه څنګه چې موږ او تاسو یې غو متل کوې چې د یو لاس نه ټک نه کړي تبن مګړتیا لرو د نړیوالو همکاریو ته لاسنیوي ته د هغوی سره همغږۍ ته ناستې ولاړې ته صادراتو وارداتو ته تبن په دې کې باید زموږ اوسنی نظام چې دی هم ډېر دقیق واوسي په هغه اصول چې نړیوال اصول دی هغې ته قایل واوسي د اسلام په رڼا کې کوم اصول چې اسلام ته د منلو وړ دي باید ټټر ورته ووهي د نړیوالو سره روابط پیدا کړي هغه ستونزې او نواقص چې مطلب موږ دلته د مسلمانیت دعوه کوو او طبعاً هغې ته احترام نه لرو هغې ته باید احترام پیدا کړو تر څو نړۍ ته دا ثابته کړو چې موږ قایل یو او د نړیوالو سره ښه روابط پیدا کړو بله اهمه موضوع دلته دا ده چې په دې ځای کې دا به نه وایو چې د خویندو یا د ښځینو لپاره د تعلیم حق نه دی ورکول شوی موږ او تاسو ته بهتره معلومه ده چې په اوسني حالاتو کې ډېرې خویندې شته ده چې قابلګي وایي تر څنګ مدارسو ته ځي تر څنګ هم دغسې نیمه تحصیلي چارې چې د دوی روانې دي تر شپږم ټولګي پورې خو اهمه برخه چې دغه پاتې ده چې هغه لوړې زده کړې دي او دې ته موږ ډېر زیات احیانا ضرورت لرو دا هغه زده کړې دي چې موږ ته د خپل ځان پیژنګلوي کوي زموږ هغه استقامت زموږ هغه وړتیاوې موږ ته را په ګوته کوي او موږ کولی شو چې د همدغه وړتیاوو په پرتله باندې خپل هېواد ته هم ترقي ورکړو خپل دین ته هم ترقي ورکړو او د خپلې ټولنې هم ښه ساتنه وکړو نو که دلته موږ او تاسو په دغه برخه کې یا د نړیوالو سره جدیت وښیو طبعا دا زموږ په نقصان ده زموږ د ملت په تاوان باندې ده خو موږ هم نړیوالو نه دا تقاضاوې لرو که د هغوی کومې غوښتنې وي بیا زموږ نه د اسلام په رڼا کې غوښتنې وکړي تر څو موږ ته د منلو وړ واوسي خدای ته د منلو وړ واوسي او موږ د هغوی سره د یو ښه کریکولم په وسیله باندې د یوې ښې طرحې په وسیله باندې مخته لاړ شو طبعا که چیرته په افغانستان کې طبعا اوسني نظام چیرته څېړنه کړې وي یا یې پلټنه کړې وي موږ کومې اړتیاوې لرو ضرورت لرو د تعلیم په برخه کې هغه هم د نړیوالو نه باید په ډاګه غوښتنه وشي یا کتاب نه لرو یا قلم نه لرو یا موږ مکاتبو د ضرورت لرو کم دي یا زموږ لرې پرتې سیمې چې دي هغه ځای کې موږ نواقص لرو ستونزې لرو باید دی په ډاګه ورته ووایي تر څو موږ سره نړیوال په هغه برخو کې همکاري وکړي او دغه برخو کې موږ لا غښتلي قدمونه واخلو بله اهمه موضوع نړیوالو ته زموږ د ښه پیژندلو لامل باید همدغه واوسي چې موږ باید هغه خپلو ژمنو ته قایل واوسو کومه ژبه باندې چې موږ د نړیوالو سره معاهده کوو یا هغوی سره ژمنې کوو باید هغه عملا نړیوالو ته وښایو موږ تر څو نړیوال مایله شي چې زموږ اوسنی حکومت په رسمیت باندې نړۍ مننه کوو ټولنیز فعال ښاغلی جان صاحب ځلاند همدارنګه قوي مشر ښوونکي ښاغلی نصیر صاحب تاسو مننه کوو چې پروګرام ته راغلئ نړۍ مننه کوو د شارق ګلوبل تلویزیون ډېرو قدرمنو لیدونکو اوریدونکو د اوسنۍ اوسنی خپرونه راتلونکي بل نوي خپرونه چې بیا ستاسو په درنې خدمت ګزیر و تاسو کولی مطالعه څخه ته لاس پاره خوشحاله سو کال اوسئ لوی اعلان مقبل شي د شرق تلویزیون ټولې خپرونې په یوټیوب چینل کې زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ تر څو تازه او په زړه پورې خپرونې وګورئ